انسان پاکستان اللہ کا احسان ہے رمضان پاکستان. السلام علیکم ګران کتونکو هیله لر چې روز خوشاله جمعدی او ګړندی به ګران مینوال تاسو وخت ګوره پی ټی وی نشه پرونه د پیښور څنګه نه خپنې غ پدا سات په پروګرام کې زم ساس قربان محمد افتاب مرګتیا بروانی پورا تر یو سیو بجو پورې پروګرام کې ساس کال ساس میسیجز هم شاملېږي. خو تاسو دا هم په تر چر روزانه موږ سټوډیو ته په دې بختور اوس برکه میاشت خپل درانه خواږه ملمانه را بلو زموږ علماء کرام چې دي زموږ داسې سکالرز دي هغه سره خبرې تر مختلف موضوعات او خاص کر دروځي اهمیت او روزانه نه یو یو رسی پروژه کې راځي یا زموږ د ژوند د یا د ثوابونو د ورځ زموږ نه تیریږي. نو پای باندې موږ افسوس کوو خو خیر راغې هغه چې دی افادیت چې دی یا د هغې اهمیت چې کوم دی هغه ورځ سره زموږ د علما را غواړو. ای سر خبرې اترې هم کیږي, خبره اترې موږ سره شهل حدیث صاحب موجود دی, سر به خبرې اترې هم کیږي. خو خپل مینوال ته به دا هم ووایم چې یاره موږ ته دا تاکید شو چې یاره تاسو به سپینه ټوپۍ به سروې. نو دا سپینه دروچې ټوپۍ چې دا د یو داسې د علاقې د یو داسې سیمې د یو داسې ریاست علامت دی, یو داسې پښتنو علامت دی چې په ټول پاکستان کې په اره سیمه کې او خاص کر پښتانه په خصوصي توګه باندې دا خوښوي. د هغې ریاست یعنی د دیر ریاست که کوز دیر دی او که پاس دیر دی, راغی د معیشت یا راغی د ترقۍ یا راغی د مینې یو اظهار دی, یو تحفه ده او ټول خلک یې خوښوي. بلکې موږ کله مو هغې علاقې ته ځو نو په لارو کوڅو کې داروتی کورونو کې جوړ شوي, پکا لاسو باندې جوړ شوي, کومې میرمنې چې دي پیغلې چې دي هغې دا جوړ کړي او ښه قیمتونو باندې دا خرڅېږي. بیا له خبره چې په پېښور کې موږ ته هغه څه ښه مټیریل او ښه ټوپۍ نه ملاویږي, خو د خودداري یو علامت دی. پښتون یا مسلمان چې کوم دی کله موږ زوړ تاریخ پاڼې الول کړو موږ ته پته لګي چې د خلکو که پټکي دي که کولې دي که ټوپۍ دي که تیلهداري دي که هر څنګه دي د هر چا په سر باندې به تاسو دغه وینئ. او دا زموږ د پښتون یو روایت هم دی چې یاره ماته اوس هم یاد دي چې په خپل کور کلي کې به کله زموږ په سر باندې ټوپۍ نه ونو په مشرانو به هغه بد ګڼل کنځن وینا او رد بد به ویل او هله کوئ ټوپۍ دی نه ده په سر, یاد دي چې ټوپۍ یا دې په سر سینو را مخکې کې زنانو خو پرېږده. د نارینو دپاره هم داسې احکام او داسې حکم په پښتنو کې خاص کر په مسلمانانو کې هم دا د پخوانیو دغه را روان دی. د دې هم ډېر فواید دي ټوپۍ په سر باندې. بیا د هرې علاقې چې کومې دي نو بیل بیل قسمونه دي, بیل بیل رنګونه دي, هغه هر چا سره خپل خپل خوند کوي. زموږ د لنډې کوتل سیمه دي که کولې دي که د دې سیمو دي که د چارسدې سیمه دي که مردان د سیمه دي که تیلهداري دي که سبزو دي که نور دي, د دې سره سره په موږ کې خودداري پیدا شي د خپل معیشت او د هغې ته مخ په ترقۍ او په درنه سترګه ورته ګورو. د دې مثال به یو لنډ غونتې تاسو دا درکم. کله چې د فرنګیانو دور نو په هغې دور کې په چارسده کې کدړ کپره چې کومه ده نو هغه باچا خان هغې ته ډېره وده ورکړې وه. خصوصي په دې وجه باندې ورکړې وه چېره موږ د فرنګ یا د نور ملکونو نه چې کم دا زموږ جامع یا زړوکي یا جوړې راځي دغه موږ رد کړو او خپل معیشت ته ترقي ورکړو. خپل همتا جوړه شو یا د کدړ شو تر اوسه پورې په ټوله دنیا کې په ټول پاکستان کې په ټوله پښتنو کې هغه د کدړ د چارسدې هغه همتا مشهوره ده کومه چې په کډو باندې به دغه کېدلې علاقو کې جوړېدلې. نن سبا یې دپاره مشینونه او لګېدل. خو د دې لپاره یا د دې وروستو یو لوی تحریک یو لوی هغه کار چلېدلی و نو تر اوسه پورې هغه مشهور دي او تر اوسه پورې رزړه چارسدې پای باندې هغه خپل نوم او خپل کاروبار هغه سره روان او جاری ساری دي. خیر خبره ترې تاسو سره ډېر اوږدوم نه. شهل حدیث مولانا عنایت الرحمن صاحب موږ سره په سټوډیو کې موجود دی, دلته په پروګرام کې هرکلی وایم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تاسو راته ډېر زیاته مننه جی او ماشاءالله تاسو هم ډېر ښکلی پټکي والی دی. موږ له دې الله پاک توفیق راکړي چې دغه سزان ستاسو غونتې سیرا ستاسو غونتې دغه را الله تعالی راکړي. خیر شیخ صاحب د ټول نړومبې خو د رمضان اهمیت او خاص کر په اهمیت په رمضان کې بیا د اخیری اشر اهمیت حوالے سره خبره کړی. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد زخو د ټول نولان دي افتاب علم سب ستاسو شکریا ادا کوم, ستاسو دې ټیم شکریا ادا کوم چې ماتم دلتا د ناستې او د وینا مقرره کړه. رمضان دا د زماني یو حصه ده او څنګه چې الله پاک د نورې زماني خالق دی دغه شان د رمضان هم خالق دی. خدای پاک نظام او سیستم داسې جوړ کړی دی چې په انسانانو کې څه انسانان بهتر پیدا کړي لکه پیغمبران, بالکل په ځمکو کې څه ځمکې بهتری پیدا کړي دي لکه د بیت الله ځمکه, د مسجد نبوي ځمکه, د مسجد اقصی ځمکه, او په زمانو کې څه زمانې بهتری پیدا کړي دي. په هغې بهترو زمانو کې یو زمانه د رمضان ده. د رمضان فضایل یا د رمضان اهمیت د دې اندازه
باول منگ دا قرآن پاک نہ وہ لگو قرآن پاک پر مئی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن بالکل دا رمضان میاش اغا میاشتا جی اللہ پاک پدی کی قرآن نازل کرے بالکل قرآن دا دستور العمل دے دا انسان دا زندگی دا پارا دا تمام انسانیت دا جن دا پارا یو مشعل راہ دا دا لار رنا دا نو یو خدا اللہ لوی کرم او لوی فضل دا چی پدی میش کے اللہ کا عظیم کتاب نازل کو چی کم دا انسانیت دا رہنمائی دا پارا اللہ پاک دنیا تراولے گا دویم دا دا چی چونکہ منگا عام انسانان او دا عام انسانان لا سخپی خوے گی کلت خطا کی گی کلت سم کی گی نو دے رمضان دا میشتی دا ٹولو نا لویا گٹا دادا چی اگا خطاگانو دا معافی یو موقع میسر شی مہیا شی انسان تھا پر دیر لگ عمل بانی اللہ دیر سور کئی لکا دے یو حدیث پاک مفہوم دے چی بندہ نفل عبادت کئی نو اگا نفل اللہ دا فرض پا مرتبہ کی اخلی او چی فرض عبادت کئی نو فرض اللہ پا اویاو فرض بانی اخلی بالکل دا جہنم دروازی اللہ اتڑی دا جنت دروازی اللہ کلاو کی شیاطین شیطانان اتڑی نو پا اللہ بانی دا زان دا بخلو یو بہترین موقع دا رمضان او لگی ورزی ری جی ورزی دی یولس میاشت دا سی تیری شیو دا یو میاشت دا سی چی پدی که بندہ دا گا ٹول کال گناہونا پا اللہ بانی معاف کی کنا د دې وجنا نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو ځل منبر ته خطه نو په پوړی باندې خپکی خو د امین درې پوړی وی درې ځلې امین ویلې خو زه په دې دا یو شکر واخلم صحابه وته د پوسو کو د امین دی ولی وی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل دې موخه کې جبرئیل لاغه او ماته او چې هغه سړی دی هلاک شي چې د جون کې رمضان راشي او د په الله ځانونه بخونه بخي نو د دې احادیث نو د شان د قران د دې آیاتونو نه د رمضان د اهمیت اندازه کیږي او دویم دا چې رمضان موږ ته یو سبق مرا کوي او هغه سبق دا دی چې ته کله اوږی شي کله تږی شي نو ستا خوا کې به بل غریب وي بل مسکین به وي گاوند کې به وي دسا کوسه کې به وي دسا نو ستا د دې خپلې اولګي او تندې نه به تا ته د بل مسکین غریب د اولګي تندې اندازه وشي د دې وجې نه خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا رمضان د همدردۍ میاشت ده کنه یو بل سره داس اړولو یو بل سره مدد کول معاشره کې خامخا داسې خلکې چې هغه ټول کال دغسې ولګتند تیرې لکه موږ چې په دې رمضان کې د الله د حکم د وجې نه تیرو بالکل جی نو بنده ته یو احساس او داسې میاشت نه چې موږ د روزه مات کې ځان تر دنیا سره ټول کو بل سره هم د گاونډي مې یاد اسه گاونډي دې راسه وګي یو مسكين فقیر دې راسه وګي محتاج دي داسې نه ده بلکې رمضان د دې سبق ور کوي چې د بل سلاس واړه و د بل سم مدد وکړه ځکه دا ولګه تنګ تند چې څنګه ستا د پاره عذاب دی دغه شان د بل فقیر د پاره عذاب دی صحیح جی شیخ صاحب لکه چونکه ډیر ورځې مونږ نه تیر شوې اخیری اشعره شروع کېدو کې دا اخیری اشعره هم مونږ ته اهمیت بیان کړي د دې اخیری اشعره متعلق هو یو وګد حدیث ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم د رمضان تقسیم کړی دی او فرمایلی دی چې دا اول عشر رحمت دی دویم عشر تا مغفرت او بخنه ده او دریم عشر د سید چې پدی کې د جهنم د اور نه الله خپل مخلوق آزادای او دویم دا ده چې ما چې مخکې دا آیات تلاوت کو چې د رمضان میاش هغه میاشتا چې قران شریف پدی کې نازل کلی شوی دی نو دا قران شریف پدی اخیری عشر کې نازل شوی دی نو د دینم د دی اخیری عشری اهمیت معلومیږي ځکه چې بل صورت کې الله فرمایي چې ان انزلناه فی ليلۃ القدر بشک ما دا قران شریف نازل کړی دی په ليلۃ القدر کې او دا یقیني ده چې ليلۃ القدر په اخیری عشره کې دی نو ردی وجنا دا اندازه وشول چې دا اخیری عشره په دی باندې اهم ده چې دا د قران شریف د نازلېدو هغه زمانہ ده د قران شریف د نازلېدو هغه وخت دی او د دې د اهمیت اندازه د دینه اوم کیږي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم چرته په خپل ژوندۍ کې د دې اخیری عشری اعتکاف نه دی پریخي خامخا لازمن به کو بی عائشه رضی الله تعالی عنها هغه فرمایي چې کله بدا رمضان ناغې نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم بد عبادت ته پاره ملا و تړله او بیا اخیری عشره کې خو بدا سی و چې اکثر د پاره د نبی صلی الله علیه وسلم معمول دا چې اعتکاف به کو بی بی نه وای د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس به منګه اعتکاف کو نو یو خدا د چې قران پکې نازل شوه دوی مدا د چې په دې کې د ليله القدر شپه ده
د ليله القدر شپه ده او احادیث کې دا غي تعین داسې شوی دی چې په تاک شپو کې ده تاک شپې دا یو وشتم راځي درشتم راځي پنځشتم راځي او وشتم او نهشتم دا تاک شپې دي نو په دې کې چې کوم دی ليله القدر دی اوس دا ليله القدر دې څه شي نو د ليله القدر اندازه په خپل په دې صورت کې د قران شریف نه کیږي رب کریم فرمای ليله القدر خير من الف شهر شهر بالکل د ليله القدر عبادت دا د زرو میاشتو د عبادت نه بهتر دی زر میاشتې چې کوم دی دا 83 سال او سلور میاشتې جوړیږي دی اتیا کاله او سلور میاشتې د یو عمر رسېوه دي کوم سوچو کو نو د انسان او ستن عمر هم دغه تقریبا کنه نو معنا دا شولا چې په دې وش په باندې الله پاک د انسان د تمام عمر د عبادت اجر او سور کوي بالکل جی ثواب ور کوي نو بل اهمیت یې دا شو او بل اهمیت یې دا دی چې په دې اخیری عشره کې د مسلمانانو پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه فتح کړله او مکه مکرمه ته ننوت نو د اسلامي تاریخ د یو عظیم انقلاب د یو لوی انقلاب هغه ابتدا چې کوم ده یا هغه شروع چې کوم ده د خلکو دین ته فوج در فوج را ننوتل هغه هم د دې اخیری عشری نه تقریبا شوی ده علماو متعدد اقوال لی ډیر اقوال لی او 20 رمضان علما او دا تاریخ لیکلی دی او یو تاریخی خطبه شوی و په دغه دوران دی او جی خطبه هم شوی و د نبی پاک صلی الله علیه وسلم درا نقل ده او فتح مکه اومه په دغه تاریخ باندې تقریبا شخص دغه واقعیا چې کله بیانی غنو ویل کیږي چې را کم د مکه د نن هغه وخت کې مشرکین او هغه ته پته ولګره چې را اسلامی فوج را روان دی او په داسې حالت کې را روان دی او دا یره وسره چې موږ سره بس کوي هغه ته وایي د خپل لکه پته وته چې موږ پشمار لک پاتې شو هغه ډیر شو او ډیر په دغه باندې راغ زور سره راغ او اسلام او د مسلمانانو په طاقت او په قوت سره راغنو یی موږ سره سس کوي یار څوک د یو کوټه نه نو څوک د بل کوټه هنده ته پکې هم معافی شو دا نور عام د معافی اعلان شو نیو ډیر لکه زمون د دنیا په تاریخ کې د داسې خطبه او د داسې معافی ذکر چتم نشته چې څنګه دار چی تاسو وایئ بار افتاب سیب داسې دا چې ډیر خلک ځان د امن داعیان غړي مختلف تنظیمونه مختلف خلق شغي وي امن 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 خود رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یاد صحابه او چې فتح مکه کې کم کردار وکنه نو د دغه کردار نه دا اندازه کیږي چې په اصل کې د امن داعی چې کوم دا د الله رسول او د الله پیغمبر بالکل ایو خلق بداوی کوي ډیری کنه خداغه د کردار نه چې هغه کومه طریقې اختیار کړله دا غیره چې څومره اندازه مونږ ته کیږي نو دا باب مونږ ته انتهایی واضح کیږي چې د اسلام په نوم چې دا کم داغ دی دا فضول دی او د ټولو نه لوی عالم بردار د امن چې کم دی هغه اسلام دی دا سی او شوجی چې د دې فتح مکی کوم عواملو هغه زه تاسو ته لګمخې ته کوم د صلح حدیبیه صلح چې کله د مشرکانو سره وشونو په هغه کې یو خبره دا وشول چې زمنګ سکم خلق حلیف دي حلیف دا د عربی ژبې لفظ دی او معنی دا چې زمنګ سره چا مواهدی دي جی جی دوستان هم دي نو هغه ته به تاسو سره وي او تاسو چې کوم خل حلیف دي هغه ته به موږ سره وي نو د مکه د مشرکانو حلیف چې کوم هغه بنی بکر یو قبیله و بنی بکر جی او د صحابه او حلیب چې کوم هغه بنی خزاعه نو دا چې وشو چې د دې بنی بکر او د بنی خزاعه خپل منځ کې ډېر په خوانی دښمنی و موافقه خو صلح حدیبیه کې شوی و بالکل جی نو دی بنی بکر په دې بنی خزاعه باندې حمله وکړه ډېر کسانې ته شهیدان کړه مړې کړه دا بنی خزاعه رال نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې تاسو خو زموږ موافقه د صلح حدیبیه کې خو د دې خلکو سره ستا لیک داسې شوی لیک شوی دی بالکل او مونږ خدای ظلم وکړو نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم د دغه خپل حلیف او د مدد لپاره صحابه خفیه تور په پټه طریقه باندې راغون کړ او منسوبه دا جوړ کړ چې مکه مکرمه ته بزو او ال تبع حمله کوي دا ی عوامل صحیح د فتح مکی دا راز دغه خلکو ته ورسیده پته ولګیده پته ولګیده
نو هغه حضرت ابو سفیان لا هغه وخت کې مسلمان شوی نو هغه راولېږه مدینه منورې ته چې ته لاړ شو څه سوال مینت وکړه چې دغه د صلح حدیبیې دا معاهده په ځای باندې پاتې شي دا ماته نه شي اگر چې ابتدا د هغې نه شوې وه ماته کړې خو هغې وه خو یاره خودی سره وه که نه یاره خودی سره وه نو دی راغې نو د ده یو لور د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په نکاح کې ام وه یو واقعه ده هسې مزې دپاره به بیان کړم منځ کې دی چې راغې د دې لور کا نو دا کتابونه وایي چې چونکې د لور کور یو نو سړی هر ځای کېناستی شي نو دی یو بستره وه په هغې باندې کېناسته د هغه لور نوم یې دی ام حبیبه رضی الله تعالی عنها نو هغې هغه بستره ټوله کړه نو دی ورته وایي بچی اول یې دا بستره خیره نه وه یا څنګه دې زما نه ټوله کړه زما د ناستې قابل نه وه نو دی ورته وایي نه بابا دا بستره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ده ته د دې د ناستې قابل نه یې ځکه مې د نه ټوله کړه نو دسه سوال مې نه توکو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته ام خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم څه جواب ورنک بیا لاړ حضرت ابوبکر پسې بیا لاړ حضرت عمر پسې بیا لاړ حضرت علی پسې رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په دې ټولو صحابه وګرځېد خو څه لار جوړه نه شوه نو یو روایت کې داری چې حضرت علی ورته وویل چې یاره رضی الله تعالی چې ته جومات کې پاسو ووایه چې موږ ته امن راکوي یاده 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 هغه هغه مسجد کې پاسېدو خو واپس لاړ چې لاړ نو هلته یې د مکې مکرمې خلکو ته وویل چې ستاسو خلاصې نشته دی هغې تیاری نیولی د جنګ راځي نو لکه څنګه چې تاسو ووی یو خوف خور یو خوف خور یو یره خوره شوه چې د دې خلکو خو موږ په سلګونو خلک شهیدان کړي دي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په مخالفت کې او هغه ته په تکلیف رسولو کې څه لاره موږ نه ده پرېږدي هغه تمام حدونه چې کوم دي هغه موږ پار کړي دي بالکل نو چې دی به موږ سره څه کوي خاص کر ابو سفیان په خپله د ځان دپاره هم ډېر فکرمند وو د ده ښځه چې کوم تاسو چې څنګه وویلې هنده هغه د حضرت حمزه په هغې خلکو کې وه چې د حضرت حمزه په سر یې پیسې ورکړي وې او هغې شهید کړی وه دغه نه هغه وینه هغه اینا او دا جګر او دا سیزونه راایستي نو هغه یېرې په زړه کې وه خوف یې په زړه کې وو چې زموږ دا کمې ناکردي چې دي دا څه چې م کړي د دې دغه سزا خو موږ ته خامخا میلاویږي د لس زره صحابه اوسه دس هزار صحابه او تعداد وو په دې غزوه کې د دس هزار صحابه اوسه نبی پاک صلی الله علیه وسلم راغې ابتدا د سفر یې د رمضان د دې ابتدایي ورځو نه شوې وه لارو کې بځای په ځای باندې اشارېدل حالانکه څومره سختې او دشتې لارې دي ایت انسان وګوري او تورې ګټې دي او بیا روزه سلور 1500 کیلومتر لار هم د جی کنه پای کوم نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کله مکی مکرمه ته نږدې شو نو روایتو کې دا راځي چې دا حتی عباس رضی الله تعالی عنہ لا دغه ټیمه پوری مسلمان شوی نو هغه نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم لا ایمان راوړو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم تر و ډیر په ګرانو او بلدار چې مشرو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم نه نو دا تروا دي خاطر به مکو دا مشری خاطر به مول ډیر کو نو چونکی دیم قریشی او د مکی خلک هم قریشو او بیر تخبل خاندانم نو دی وای چې زه د شپې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کوم خاشر و پاغي باندې راسور شوم د لخر نه بار راووتم چې و مې کتنو دا درې کسر اغلی دي یو دا ابو سفیان دی او یو حکیم ابن حزام یو صحابی دی یو هغه دی یو سبل صحابی دی د درې واړه راغلی اندازه اخلي چې دا تعداد څومره دی وکنه دا لخر څنګه خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم حکمت عملی دا اختیار کړه چې صحابه وته وی چې دا ور ډیر بلکې د شپې موقوا نو ار یو کس دی وی چې ته خپل مخې ته ور بلکې نو چې لزره زه ور بل یو د لری نخکاری نو خو خامخا هغه روب غورځی کړه نو دای چې ولید نو دای یو کس پکې وی چې دا راته د خزاله خرخکاری بني خزاله خرخکاری ابو سفیان وته وی نه دا د بني خزاله خر ځکه نشی کیدی چې بني خزاله دومره تعداد کې خلق نه دی دا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا د بني خزاله خر نه دی به هر حال حتی عباس رضی الله تعالی فرمایي چې زه پیر عالم ما په आवाज وکړو ما ته आवाज وکړو هغه زما आवाज پیژند ما دا आवाज پیژند میلاو شو سره ما وته چې ګوره دا چل دی شي خلاصي لار نشته دی ته د مکی مکرمه سرداری او خلک تا په سیری نو کته ایمان راولې دا نور خلک بم ایمان ناولې کته محفوظ شي نو دا نور خلک بم دغه شي محفوظ شي
نو خبره دار چې ته ایمان نه وړه. بهر حال واقعیات خو پکې ډېر زیات دي منځ منځ کې، خو هغه ایمان نه وړو. چې ایمان یې راوړو نو حتی عباس رضی الله تعالی عنہ نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته وویل چې دا عزتمند سړی دی، د مکې مکرمی سردار دی، او داسې د عزت کار دی خوښی، نو دله یو اعزاز ورک. نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په مکه مکرمه کې چې هر څومره خلک دی، که زما یې څومره مخالفت کړی دی، د ابو سفیان اعزاز پکې دا شو چې چا د ابو سفیان کور کې پناه واغېسته که نه، نو هغه ته امن دی. بیت الله ته څوک، حرم ته څوک ننوته، نو هغه ته امن دی. چا د کور دروازه په ځان پسې بنده کړه، نو هغه ته څه دی؟ امن. یا دومره مخالفت چې د دې تمام تر کوشش به همیشه د پاره دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او رضا جماعت څنګه ختم شي، او یا د هغه طرف نه دومره اعلی اخلاق، د دغه طرف نه دومره کریمانه اخلاق او مظاهره چې د هغه سخترین دشمن کوری کور کې د سړی په امن ځای وګرځي، او وی چې څوک دلته لاړ نو هغه به سي په امن باندې. نو دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلی الفاظ موجود دي، دا قریش چې کله رال ابو سفیان وسو، نو دی وی چې ته به موږ سره سکې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې اقول فیکم ما قال یوسف فی اخوتهم، ستاسو باره کې زه هغه ویم کومه وینا چې حضرت یوسف د خپل ورونو باره کې کړې. او هغه سوا یوسف علیه السلام باندې چې څومره ظلم شوی و، د هغه ظلم باوجود چې د هغه ورونه هغه سره میلاو شو، نو یوسف علیه السلام ورته څه وایي؟ لا تثریب علیکم الیوم، تاسو باندې هیڅ ملامتیا نشته، ښه الله دې تاسو وبخښي. نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم دغه سخترینو دشمنانو ته په دغه موقع باندې دا وینا وکړه، تاسو ملامت نه یئ، شیطان راغستی وی زما په مخالفت کې اچولی وی، دغه د شیطان لغزش دې ته الله معاف کړي. نو د دین لوی د امن دعوت، د دین لوی د امن کردار، د دین لوی د امن داعی زما په خیال باندې بل څوک نشي کېدی چې د دومره سخترین دشمنانو سره داسې رویه اختیار کړي لکه څنګه چې هته یوسف د خپل ورونو سره څه کړی و. بالکل جی، اختیار کړی و. او خاص کر بیا پکې د هندې ذکر وشو، هغه پکې معاف کړي چې پیغمبر علیه السلام د ټول نه خوک تر چیو. بالکل بالکل، هغه شهید کړی جی، هغه شهید کړی. او حضرت حمزه حبشي شو جی، او دې چې کوم کسله پیسې ورکړي وي وحشي نومې رضی الله تعالی عنہ، هغه پکې نبی پاک صلی الله علیه وسلم معاف کړ، او د صحابیت مرتبه او مقام ورته حاصل شو. یوازې معافی نه بلکې د صحابیت په مرتبه باندې فائش شو. شیخ صاحب دا خو د یو عام معافی اعلان بیا شو، خو په دې کې په دغه یو ډیر خاص موقع باندې د جون تیرولو یو ډیر لکه غلامان پکې معاف شو، د زنانو سره د ښه عمل سلوک او د تجارت د میشه ټولې خبرې په دې ډول ټولې خبرې په دې لږ وخت کې شو. جی، د دین اولاندې یو خطبه وا، خطبه تو حجۃ الوداع. جی جی، هغه کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا تاسو شی وې کنه، په دې ټولو باندې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم خبره هغه موجود وا، او په دې موقع باندې او خاص کر په دغه خطبه کې خو لکه څنګه چې تاسو وې د زنانه متعلق او د غلامانو متعلق د نبی علیه الصلاۃ والسلام خصوصي ارشادات، خاص ارشادات د زنانه وسه د نرمۍ، د زنانه وسه د خو اخلاق، لکه څنګه چې عام طور باندې هم د نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو روایت موجود دی، حدیث پاک کې راځي، حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د زما په نسبانی او د الله په نسبانی په تاسو کې بهتر سړی هغه دی چې هغه د خپل بال بچ او زنانه وسه بهتري، د خپل اهل عیال سره هغه بهتري، دغه اخلاق مزیداری، د خپل اهل عیال سره، د خپل بال بچ سره، نو په تاسو کې بهتر سړی هغه دی. او باقی د غلامانو باره کې خو د اسلام نه مخکې چې د غلام کومه زندگی و کنه جی، نو هغه د زناور نه هم بدتر وه. اسلام خو دغه خلکو لا دومره مراعات ورکړه. اول خو دا وی چې دا کفاره د باندې واوړي، مثال په تور باندې نو غلام آزادي، دا کفاره د باندې واوړي نو غلام آزادي، قسم وکي غلام آزادي، زهار راشي غلام آزادي، بل کفاره نو د غلامانو د آزادولو هغه مواقع، هغه موقع چې کوم د اسلام ډیره زیاتې فراهم کړل، یو د انسانيت ډیره زیاتې ترجیح ورکړي. او دویمه دا وشو لږی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلام آزادولو چې کوم اجر او ثواب ذکر کړ کنه، نو به که په چا په دا کفاره واو کنه بوا، خو چې د چا په خیرات او صدقه او یا
د الله په لار کې د مال لګولو ته زړه وشو نو یو غلام به څه آزاد بل دا چې کچا به غلامان ام ساتلو نو حضور علیه السلام د غلام ساتلو سره دا غسه د نرمۍ بی انتها ارشادات موجود دي ډیر زیات احادیث موجود دي خاص کر په دې رمضان کې دې متعلق یو حدیث دی چې رمضان کې په دې خپلو خادمانو باندې او په دې خپلو غلامانو باندې په خدمت کې سپکوالی کول یعنی دې ته د نبی پاک صلی الله علیه وسلم توجه او خیال وکړه حالانکه په دې دور کې نن سبجي غ غلامان او دغه ختم هم دی خو دا نوکران چې دي چې خپل ملازمین دي بالکل او دې سره مغه پکې دي دغه حکم دی لکه خپل اهل او عیال غونته یې سره او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې تعالی یو خدمتگار یا یو نوکر یا یو ملازم سه شی پاخه کی کنه نو هغه ځان سه پاخه پخلی کی سکا شریک کا داسې مه کوه چې ته ښه خوراک ته کینې هغه چې کوم دی بد خوراک ته سکې کینې نو د دې وجې نه چې اسلام د غلامانو سه نرمه رویه اختیار کړه او د هغې د تربیت د هغې د تعلیم هغې سه د ښه سلوک اسلام حکم وفرمایو تاسو جی افتاب صاحب تاسو که مطالعه وکئ که نه نو په دې لوی لوی علماو کې اکثریت چې کوم دی هغه د علماو دی دغه د غلامانو دی دا کوم د صفي اول علما چې موږ ګورو که نه هغې دور کې نو په هغې کې چې کوم دی صفي اول د علماو کې چې کوم دی اکثر چې کوم دی غلامان دي غلامان دي نو د اسلامو دا نرمه رویه د زنانو باره کې د غلامانو باره کې دغه شان د خادمانو باره کې لکه څنګه چې تاسو وی خاص کر په رمضان کې بعضې خلک په دې رمضان کې داسې شي چې د دې کور خلکو سه سختي شروع کړي که نه د دې کومې زنانه پخځکه روجي نیسي که نهروجي که نه نو دا فکر نه کوي چې څنګه زما روژه ده خو داسې د دغې خلکو هم دغه ده شیخ صاحب په دغه موقع باندې یو خاص خبرې ته بل هم دغه شو چې یاره د غیر مسلمو سره کوم سلوک لکه دا نه چې یاره هغې په زور مسلمانان کوي حالانکه هغې دوی سره ډېر زیات ظلمونه کړي مسلمانانو هر قسمه د ختمولو کوشش هغې خلکو کړی و هغه مشرکین خو دوی ورسره دا ونه چې تر په زور مسلمان شي نه جي نه داسې نه وه لکه یو خو عام تاثر د خلکو که نه د فتح مکې په موقع باندې جنګ هم نه دی شوی بعضې روایاتو کې راځي چې څه خلک داسې وو چې هغوی سرکشه وو او هغوی یو طرف ته ووته نو بیا په هغې کې یو څو کسان دغه شو قتل کړی شو او دو صحابه پکې شهیدان شو خو لکه داسې عمومي جنګ نه دی شوی او خلکو د دغې معافۍ د اعلان نه برفور استفاده وکړله او بیا د الله شان ته ګوره که نه چې کله مکه مکرمه فتحه شوه نو د هغې نه وړاندې دغه صورت دی تاسو ته به اندازه اذا جاء نصر الله والفتح دغه صورت کې رب کریم فرمایي شي ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا تبيني خلق چې دا الله دې دین ته فوجونه فوجونه او ډلې ډلې راځي نو دا ډلې ډلې راتګ چې کوم کنه دا لکه څنګه تاسو وې دا په زور باندې نو په مینه باندې دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم او د صحابه او د کریمانه اخلاق نتیجه وا دا غي دا بهترین کردار نتیجه وا چې خلکو کته چې یاره مخکې تأثر د دې باره کې څنګه وو د دې خلکو دا اخلاق څنګه دي د دې خلکو دا کردار څنګه دی نو دغه کردار او اخلاقو نه به خلک متأثره کېدل او دین ته به راتلل او بیا چې کوم خلک په خپل مذهب باندې پاتې کېدل نو هغې ته دا دین زمیان وایي زمي ورته وایي او د زمي متعلق نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا خبره به واضح کړو چې اموالهم كأموالنا ودماؤهم كدمائنا د دې د مال به داسې احترام کوي لکه څنګه چې د مسلمان د مال احترام کوي او د دې د وینې به دغه شان قدر کوي او دغه شان قیمت به لکه څنګه چې د مسلمان د وینې قدر وسره نو دا کوم تأثر چې عام طور باندې خور شوی د اسلام بار کې دا انتهایی غلط دی ستاسو دا سوال ډېر په ځای باندې وو او ډېر ښکلی سوال وو چې دغه خلک چې کوم بیا وروسته مسلمانان شوي دي او دین کې داخل شوي دي نو دی د صحابه او د نبی پاک صلی الله علیه وسلم کردار نه متاثره شوي دي ایمان یې راوړی دی همدا سره او دا یو حقیقت دی دا حقیقت دی بالکل الله تعالی دې موږ له پدې باندې عمل کولو توفیق راکړي او ان شاء الله بیا هم تاسو راځو نور پروګرامونو کې لکه دا خو پدې کې څه خبره نور هم پاتې شوې او خاص کر د قدر اهمیت حواله سره پای کې د عبادت او د ذکر اسکار هغه هم پاتې شوې او بل ورځ تاسو راځو پروګرام کې ان شاء الله کوم الله تعالی ډېر زیات مننه جی الله تعالی تاسو له صحت درکړي ډېر مننه